بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الکریم. ټولو نمخ کې تاسو ته او تاسو له طریقه تاسو ټولو کتونکو ته اوریدونکو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. پس له سلامه چونکې زه مصطفی صاحب مونږه حج ته تللی ده، الله تعالی دې هغه سفر ورته بختور کړي او الله دې چې څومره د افغانستان نه حاجیان تللی دي الله تعالی دې د هغوی ټولې دعاګانې خپل دربار کې قبول او منظورې کړي. خاص کر د افغانستان د دې مظلوم ملت په حق کې او د ټول امت مسلمه په حق کې دی الله تعالی د هغوی ټولې دعاګانې قبول او منظورې کړي. رای بس وي تاسې د سوال په باره کې مونږه مستوفیت دوه بخشه لري. یو بخش مونږه د عوایدو ده او بل بخش مونږه د مصارفو ده. عواید مونږه د مستوفیت له طریقه ټولو حقیقي او حکومي اشخاصو څخه د قانون او طرز العمل مطابق باندې د لایحې مطابق هغه جمع کوو. هغې کې بیا د اصنافو جایدادونو پمپونو یا غیر مالیاتي چې کوم عواید مونږ لرو هغه بیا خپلې برخې لري، نو هغه خپل عواید مونږ د مستوفیت کارمندان لګیا دي ښه په شفافه باندې هغه جمع کوي. او کوم مصارف چې مونږ لرو بیا مصارف مونږه څومره دولتي ارګانونه چې دي که هغه نظامي دي او که ملکي دي د هغوی ټولو معاشات مونږ همدغه د مستوفیت له طریق نه هغوی ته اجرا کوو او هغوی ته یې ورکوو، یعنې هم یې راټولوو او بیرته بیا په شفافه طریقه باندې ټولو باندې هر چا ته خپل سهم او خپل د قانون او طرز العمل مطابق خپل معاشات ټولو ته رسیږي. مصطفی صاحب محترم د تیر کال په ثلاثه کال په عوایدو کې څومره زیاتوالی راغلی او دغه څو میاشتې چې د عواید راټولول شوي عواید راټول شوي ټوله د عوایدو کچه به څومره وي په ننګرهار؟ نو د تیر کال په پرتله باندې سږکال مونږ چونکې دا اوله ربع کې یو یعنی حمل او ثور مونږ تیر سوي دي او د اولې ربع دغه شل شپې لا پاتې دي، نو مونږ تیر کال د میزان په میاشت کې مصطفی صاحب دلته راغی مولوي صاحب محمد فاروق انصاري، نو هغې نه مخکې چې کوم وایي مونږ د ننګرهار مستوفیت عواید د میاشتې شپږ شپېته اووه شپېته میلیونه نه نو زیات سوي. کومې ورځې نه چې هغوی تشریف راوړی ده او هغوی د ادارې ته راغلي دي د الله تعالی په فضل او د هغوی په نه ستړي کېدونکو هلو ځلو باندې چې شپه ورځ هغه لګیا محنت کوي او خواري کوي، نو زموږ عواید د میاشتې 115 میلیونو ته رسېدلي دي. او د دې له هغه نه زه به تاسو ته دومره ووایم چې تیر حمل میاشت کې زموږ عواید او سږکال حمل میاشت کې د تیر کال د ثور میاشتې عواید یا د دې میاشتې ثور میاشتې عواید دا نیم په نیمه فرق لري، یعنی دومره زموږ انشاءالله چې د مستوفیت د کارمندانو چې ډېر په اخلاص لګیا دي کار کوي، ډېر په شفاف ډول لګیا دي کار کوي، د دې د هلو ځلو په نتیجه کې موږ لګیا یو هغه خپل مالیات را جمع کوو، نو انشاءالله دا یقین ده چې نیم په نیمه به زیات سوي انشاءالله شي. د مستوفیت په کارونو کې څومره شفافیت شته او د فساد مخه څومره نیول شوې په دې اداره کې؟ الحمدلله ثم الحمدلله دې کې مونږ الله تعالی نه ډېر راضي یو د امارت اسلامي په راتګ سره، چونکې تیره اداره د جمهوریت چې کوم اداره وه هغه په ټوله دنیا کې په فساد کې اول نمبر وه او الحمدلله اوس په ټوله دنیا کې امارت اسلامي په اصلاح کې او په شفافیت کې اول نمبر ده. دې باندې موږ افتخار کوو او الله نه ډېر راضي یو او د الله ډېر شکر ګزار یو. او خاص کر بیا د مستوفیت موږ چې کوم د ننګرهار مستوفیت اداره ده دې کې الحمدلله موږ د خپلو کارکوونکو نه خپلو کارمندانو نه ډېر راضي یو. شپه ورځ دوی محنت کوي خپل او شپه ورځ دوی خپله یوه کړې ده، خاص کر په دې ورځو کې چې موږ اوله ربع ده نو دوی بیچارهګان لګیا دي سهار 7 بجې راځي مازدیګر 5 شپږو پورې دی لګیایي او خپل د روزانه کارونه چې کوم دي هغه مخ ته وړي. موږ ترې نه ډېر مطمئن یو الله دې ټولو ته اجرونه ورکړي، خپل
د شفافیت انداز باندې مونږ ډیر مطمئن یو. انشاءالله دا شفافیت به نورم زیاتیږي او فی الحال مونږ مطمئن یو 100% مطمئن یو چې انشاءالله شفافیت روان ده. محترم مولوي صاحب، یو شمېر واړه کاروباریان او دکانداران د مالیې د ورکړې شکایت لري. په دې اړه باندې مالیې وزارت کې سره څه کوي یا څه پلان لري؟ دا بعضې واړه اصناف هغه چې کوم دي دکانداران چې کوم دي مونږ زه خپل هم چونکې زه دلته د بررسي امیر یم او اوس موقت مولوي صاحب حج ته تللی د هغې په ځای دلته سرپرستي کوم. نو ما یو څه موده په دې ښار کې د جایدادونو بررسي کوله. نو ما اکثره دکاندارانو نه به بیا پوښتنې کولې. نو دلته خلک د دې کاروبار نه شکایت کوي چې یاره کاروبار هم خراب ده، روزګار خراب ده. هغه الحمدلله ثم الحمدلله هغه اوس موږ وینو چې تیر کال نه سږ کال کار ښه ده، روزګار ښه ده. د مالیې نه موږ ته هېڅ چا هم داسې شکایت نه ده کړی چې یاره مالیه زیاته ده. د کاروبار نه خلکو هغه کوو لږ زره شکایت کوو چې یاره کاروبار کمزوری ده. نو مالیات د تیر نظام په نسبت باندې اوس الحمدلله د امارت اسلامي د مشرتابه د ترحم په خاص کر چې هغوی په دې اصنافو باندې کړی ده یا د واړه سرمایه ګزارانو باندې دلته کړی ده. نو دا تیر نظام کې 1.5% وه، اوس 0.5% ده. یعنی په 100 کې 0.5 روپۍ دی نه مونږ مالیه اخلو، 99 روپۍ دی اخلي او 0.5 روپۍ مونږ ته راکوي. نو دلته چونکې شفافیت راغلی ده او مخکې به یو اصنافو والا 2000 ورکولې، نو هغې کې به 500 د دولت خزانې ته نه راتللی. اوس که 15,000 ورکوي نو 15,000 ټوله د دولت خزانې ته جمع کیږي. دې کې مونږ د خپلو د وړو تجارانو ته، دکاندارانو ته، د اصنافو چې کومه اتحادیه ده دې ته 100% اطمینان ورکو. او امارت اسلامي دا پالیسی ده انشاءالله دی به ویني، خبرونه به اوري چې ورځ په ورځ مالیات کمیږي. مالیات کمیږي. دا اوس مخکې ورځ بل یو فرمان راغی چې هغې کې مالیات معاف کړه. نو مشرتابه امیر المؤمنین حفظه الله هغه دې ته متوجه ده چې څنګه خپل ملت ته، خپل ولس ته او خپل دغه ځورېدلي او کړېدلي ملت ته سهولتونه برابر کړي. انشاءالله مشران ټول په دې باندې لګیا دي، شپه ورځ کار کوي او مالیات به انشاءالله داسې ورځ به راځي چې الله تعالی به دې ته بیخي معاف کړي. نو فی الحال چې دا کم ورونه هغه کوي دی د مالیاتو نه شکایت نه کوي، خو دی لګیا دي خپل کاروبار ورځ په ورځ باندې دی غوړوي او مخ په وده روان کړي دي. موږ هم ورته انشاءالله هر قسم زمینه برابره کړې ده او انشاءالله چې مالیاتو نه فکر نه کوم که څوک شکایت کوي، خو کاروبار نه لږ هغه کوو شکایت کوو. نو انشاءالله دا ورځ په ورځ دا مشکل حل کېږي او مالیه زیاته سوې نه ده بلکې کمه سوې ده. مولوي صاحب محترم، په دې ورستیو کې د یو کلي موټر د اسناد ورکړې پرېکړه شوې. حال دا چې دغه موټر مخکې په ګمرک کې ثبت نه لري، دغه حساب د کومې لارې تاویلېږي یا کوم حساب ته تاویلېږي دغه ارقام؟ دا د یو کلي موټر چې کوم دی دې باره کې یو کمیسون جوړ ده چې موږ د مستوفیت هم یو نماینده پکې شته ده. دا ترافیک خپل هغې دي او چونکې غیر مالیاتي کې بیا راځي مربوط د مستوفیت راځي، نو دوی خپل یو کوډ لري او هغه خپلې پیسې چې کومې دي هغه د همغه خپل کوډ له لارې افغانستان بانک ته جمع کوي. او دا هم د افغانستان د ملت په خاطر باندې او د دې د سهولت په خاطر باندې امارت اسلامي یو کار وکړو او دې ته یو زمینه داسې برابره کړه چې دې ته باید اسناد ورکړل سي. نو اکثره خلک مشکلاتو کې ګیر وو، تکلیف کې وو، هغوی ښار ته نه سو راتللی، په ولسوالیو کې لرو لرو ساحو کې به خپل هغه موټر ګرځول، خو ښار ته یې نه سو راوړلی. نو لله الحمد امارت اسلامي د دې او غمه وخوړله، دې ته هم داسې یو زمینه برابره کړه، دې ته هم داسې یو ترتیب جوړ کړ چې دوی لګیا دي. اوس هم دغه پروژه بېګا یو هغه ما ولیده چې یو مکتوب هغه سوی ده چې دغه پروژه چې کومه ده د 1402 کال تر اخره پورې اوږده کړه. یعنی یو مخکې 3 میاشتې وخت و چې د جوزا اخره پورې دې ته وخت ورکړی. نو الله مې دې نه غلطي انشاءالله چې دا کېدای سي صحیح هغه نو د 1402 کال تر اخره پورې دې ته وخت ورکړ. او یو خدا فایده سوه چې دې ته اسناد لاسته راغله، او دویمه فایده دا سوه چې ډېر یو ناچیز عاید
د دې په سر باندې ایښي دي هغه د دولت خزانې ته راځي، نو هم هغوی ته سهولت سو او هم به انشاءالله د ملت بودیجې ته یو شی راځي. هغې کې به انشاءالله ډېر په شفافیت کار روان ده، کمیسیون جوړ ده او کمیسیون لګیا د خپل کار کوي. محترم مولوي صاحب، وروستۍ پوښتنه ده دا چې اسلامي امارت په ټولو برخو کې عدالت کې په مصروفیت کې ګورو چې د خلکو کارونه نه ځنډول کېږي، خو یوه ستونزه مامورینو ته د میاشت په وروستیو کې د معاش په ورکړه کې وایي چې سیستم خراب ده، یو ورځ دوه ورځې دغه معاشونه ځنډول کېږي یا درې ورځې یا یو اونۍ سیستم د خرابوالي په اړه باندې په دې اړه باندې مصروفیت څه کړي یا څه پلان لري؟ دا سیستم چې کوم دا وزارت سره تړلی ده او کله کله سیستم کې داسې یو بوج زیات سي چې د ټول افغانستان اکثره 14 ولایتو کې موږ دغه ګروپ کې ملګرو نه اورو چې بادغیس کې سیستم کمزوری ده، بدخشان کې کمزوری ده، هرات کې، مزار کې کله کله داسې کمزوری وي، خو داسې به یو وخت هم نه وي سوی چې مکمل ورځ دې خرابي یا د 15 ساعته مکمل خرابي. نه دا هېڅ وخت هم نه دي سوي. 15 دقیقه خرابي نو شپږمه دقیقه به جوړ سوی، که نیم ساعت خرابي نو انشاءالله 40مه دقیقه به هغه خامخا جوړ سوی. او پاتې سو ما دا یقین ده یوازې مستوفیت نه د امارت اسلامي په هر اداره کې که هغه هر ریاست ده. بله ورځ امیرالمؤمنین یو فرمان صادر کړی ده چې که څوک د عوامو سره ولس سره د ملاقات وخت نه لري نو خپل به یو نماینده ټاکي، یو نماینده به هغه مقرروي چې خلکو سره ملاقات وکړي. خو ما دا یقین ده انشاءالله موږ مستوفیت کې خو بالکل داسې نه ده راغلی چې موږ څوک یې سار کړي یا هم د چا کارونه ځنډولي. مصطفی صاحب الحمدلله الله تعالی ډېر ښه استعداد ورکړی ده، شپه او ورځ په خپلو ادارو کې ګرځي او هر ادارې مدیر ته یا امیر صاحب ته هغه دا سفارش کوي چې د خلکو کارونه ونه ځنډوي. نو موږ دا یقین ده چې موږ په اداره کې نه ځنډېږي نو انشاءالله نور ادارو کې به هم نه ځنډېږي. او چې کوم د سیستم مربوط کارونه وي هغه ما تاسو ته وویل چې هغه که داسې یو 15 دقیقې یا 10 دقیقې سیستم کې فرق رئیس یا کله کله نیټ هم خرابېږي نو هغه نیټ پورې تړلې خبرې سیستم چې دی موږ وایو تاسې ټول نیټ پورې تړلی ده انټرنیټ پورې، نو هغه چې کله کله انټرنیټ کې یو ستونزه را پیدا سي نو هغې وجې نه بیا کار لږ زر هغه سي. خو په مجموع کې انشاءالله موږ خپل ملت ته خپل ولس ته ډاډ ورکوو چې د هېڅ چا کار به هم په یوه اداره کې انشاءالله نه ځنډېږي.